نوٹس مانے تاسو چې دلته کې کم غن تعداد سره رااله کم جوش او جذبه چې نن باولې دلا کم طریقې سره چې تاسو مینا ماولې دلا دا کم عزت چې تاسو موږ له راکړو نو زه دا یقین سره ویلې شم چې انشاءالله انشاءالله را روان وخت چې دی هغه ستاسو دی را روان وخت چې دی هغه د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان چیرپاو دی. عزتمندو زه به ستاسو او د مشر په منځ کې ډېر نه حایل کېږم. موږ به دا غواړو چې مشر تاسو ته تفصیلي خبرې وکړي، خو یو څو خبرې د کنوینشن په حوالې سره زه کول غواړم. یو خو عزتمندو د 2013 سلیکشن چې کله وشو نو په هغې کې یو طرف ته خو ټولو پښتنو سره زیاتې وشو، خو بیا خصوصا زه به دا ووایم چې د قومي وطن پارټۍ سره ډېر لوی زیاتی شوی و. قومي وطن پارټۍ کاغه د ملي رهبر آفتاب احمد خان شیرپو په شکل کې او کاغه د شهید وطن حیات محمد خان شیرپو په شکل کې وه، نو همیشه نه د پښتنو نمایندګي کړې وه، د پښتنو د حق لپاره آواز اوچت کړو او د پښتنو د ترقۍ لپاره همیشه اقدامات اوچت کړي وو. 2013 کله چې تجربه وشوه او سلیکټډ حکمرانان رالل نو د هغې نتیجه نن تاسو مخامخ ده چې څلور نیم کاله په دې ټول ملک باندې حکومت یې وکړو، خو یو وعده مې سرته ونه رسوله. نه د مدینې ریاست جوړ شو، نه یو کروڑ نوکرۍ چاته ملو شوې، نه 50 لکه کورونه جوړ شو، نه نوی پاکستان جوړ شو، نه نوی خیبر پختونخوا جوړ شوه. خو په دې خو په دې څلور نیم کاله کې که موږ وګورو نو د ټول ملک په قرضو کې اضافه وشوه، او بیا خصوصا زه به د خیبر پختونخوا ووایم چې د دې په قرضو کې په تهاشا اضافه وشوه. د کم د خطر ځای حکمرانۍ چې دوی دعوه کوله د هغې نتیجه خو تاسو دې نه کتی شئ چې نه نیم کاله زمونږ په صوبې باندې د تحریک انصاف حکومت و، د هغې په نتیجه کې نن دا حالات دي چې د میاشت اخر راشي نو صوبایي حکومت دې ته حیرانی چې د ملازمینو تنخواګانې به د کم ځای نه مونږ پوره کوو به. عزتمندو نن ستاسو په وساطت سره د پاکستان واکدارانو ته مونږ یو خبره کول غواړو. مونږ ورته دا ویل غواړو چې مونږ په جمهوریت باندې یقین ساتو، مونږ غواړو چې دا ملک یو وفاق دی او بطور وفاق دی وچلولی شي، او بیا ورسره مونږ دا ویل غواړو چې د خیبر پښتونخوا کې تاسو ډېرې ټرایګانې موکړې، دلته تاسو ډېر چې دی تجربې موکړې، نورې تجربې مونږ په خیبر پښتونخوا باندې نه غواړو. مونږ دا غواړو چې د دې قوم د دې خاورې چې کم حقیقي نمایندګان دي، کم حقیقي قیادت دی، چې هغوی ته د دې صوبې واک حواله کړی شي، نو اله به د دې صوبې او د دې ملک مسایل به حل کېږي. به کم موږ سره زیاتې وشو د هغې په نتیجه کې تاسو وکتل چې دې صوبې سره هم څه وشو، زمونږ دې ضلعې سره هم څه وشو، او بیا خاص کر زمونږ دې علاقې سره څه وشو. نن بعضې ملګري را پاسي
اوی دا مطالبه کوي چې را دا حالات ټکیدل پکار دي زه خپل مرګرو ته او خپل مشرانو ته او خپل ځوانانو ته دا ویل غواړم چې دا را روان دا دوه درې میاشتې دا مونږ ټولو لپاره اهم دي چې په دې کې مونږ کور په کور کوڅه په کوڅه د قومي وطن پاتۍ او د ملي رهبر پیغام ورسو محنت وکړو او دا کوشش وکړو چې خپل ووټ نه صرف بکسې ته ورسو بلکې په بکسې کې د هغې حفاظت هم وکړو او دا اختیار چې دی چې هغه مونږ مشر له ورکړو نو بیا به د هغوی نه مونږ تمم کوو چې هغه زمونږ خدمت هم وکړي او زمونږ مسایل هم حل کړي دا څلور نیم کاله تاسو ولیدل چې زمونږ په اسمبلیو کې داسې ممبران ناست وو چې هغوی د علاقې لپاره آواز نه دي اوچت کړی هغوی د علاقې له منصوبې نه دي روړلې هغوی د علاقې هغه لحاظ سره خدمت نه دي کړی نن د قومي وطن پاټۍ ټول کارکنانو ته زه وایم چې دا څلور نیم کاله به تاسو یاد ساتئ دا درې نیمې څلور میاشتې چې دي دا به مونږ محنت کوو به دا به کور په کور کوڅه په کوڅه ګرځو دا خپل پولینګ سټېشن ذمېواري به مخلو دا خپل یونین کونسل ذمېواري به مخلو او بیا به د هغې نه پسته را پاسو به او چې د علاقې نه به هر کوم ځای کې زمونږ وس رسي نو کوشش به کوو چې مونږ د مشر لاس مضبوط کړو مونږ هغه له طاقت ورکړو نو بیا تاسو ته پته ده چې هغه ته طاقت ملو شي نو ستاسو خدمت به کېږي ستاسو مسایل به حل کېږي به دا نن د قومي وطن پاتۍ دا نن د قومي وطن پاتۍ کارکنانو لپاره د اعزاز او د فخر خبره ده چې د هرې پاتۍ کس ته تپوس وکړي او چې د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو نوم راشي نو هر څوک دا مني چې او هغه داسې قیادت دی چې هغه د عوامو سره چې دی مینه لري د عوامو خدمت باندې پوهېږي د عوامو مسایل حل کولی شي مونږ سره نظر نر دا یو سو منٹ تلک صبر وکے اس دا ٹائم دے چھ دے کے مونگا کارو کو دل تک ناس ہر یو کارکن چھ دے ہر یو مشر چھ دے نن ما ما سر یو وعدہ کوے نن ما ما تا دا یو آہد ما سر کوے چھ نن ما مونگا را پاسو با کور پا کور با دا ملی ریبر پیغام رسو با کور په کور به د قومي وطن پاتۍ پیغام به رسو به کور په کور دا خبره به رسو خلک په دې خبرې باندې پوهیو چې د دې خاورې چې د هغې ترقي چې ده هغه د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو سره او د چراغ سره تړلې ده داسې به کوو که نه زه د ټولو ملګرو نه ټولو مشرانو نه دا وعده غواړم لاس اوچت کړئ ما سره دا عهد وکړئ چې تاسو به ګرځئ تاسو به ځان چې دی د قومي وطن پاتۍ نمائنده ګڼئ تاسو به کور په کور ګرځئ او تاسو به دا ثابتوئ چې را روان وخت چې دی هغه د قومي وطن پاتۍ دی انشاءالله نن ستاسو دا کومه جذبه چې ده نن دلته کې چې کوم ستاسو تعداد دی انشاءالله دا ثابته ده چې را روان وخت ستاسو دی زه یو څو نارې لګوم د هغې بھرپور جواب راکړئ نظاره اوس ستاسو ټیسټ دی اوس به هم پته لګي سبا چې دی سبا چې دی زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے